راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي د جمعې چې کله دا د جمعرات په ورځ باندې لمر ولویږي نو خو جمعه شروع سي اوس بیرته لمر لویږي نو جمعه ختمه سوه د جمعې په دغه شواروز کې چې دا جمعه شروع سي ټول حیوانان په اضطراب کې وډارېږي څه حیوانان چې په دنیا د ټول ډاري که په ځنګلو کې که په کورو کې که په محلو کې که په بازارو کې حتی اسمان هم ځکه له نبي علیه السلام مبارک وایي ډارېږي حتی اوبه او هوا دا اوبه او هوا خو د خدای مخلوق ته د الله په اراده چلیږي اوبه او هوا د جمعې په شواروز کې ډارېږي حیوانان اوبه هوا دریابونه دا ټول ډارېږي ولې وایي داسې نه وي چې قیامت راسي په دې شواروز کې د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي یوازې انسانان او فریانان نه ډارېږي ځکه د فریانانو د انسانانو بیا جلا کیفیت ده د حیوانانو د خدای د نورو مخلوقاتو بیا جلا کیفیت ده هغه ټوله شواروز کې داسې سرګردانه وي وایي داسې نه وي چې قیامت رانسي که قیامت راغی هغه به وایي موږ به څه کوو اوبه به نو څه کوي او دریاب او هوا به څه کوي د خدای معصوم مخلوق د خدای پاک څه کوي حیوانان د خدای معصوم مخلوق د الله پاک څه کوي ولو که د آخرت په ورځ باندې راژوندي کېږي یوه کلی وزه چې ښکرورې وزه یې په ښکرو باندې وهلي یوه غوا چې ښکران لري بله غوا چې ښکران نه لري دا بې ښکرو غوا یې په ښکرو وهلي الله پاک جل جلاله په ورځ د آخرت راژوندی کوي او دغه به د هغې کلي چې کوم پور ورباندې ده دا به ورکوي ده ښکرورې ته چې یو مرغۍ بله مرغۍ په مشوکه باندې وهلي بې علته دا مرغۍ به راځي دا به عارضه کوي چې اله العالمین زه ولې یې ورځي په مشوکه باندې ووالم دا خو مکلف مخلوق هم نه ده چې کله د دې ټولو قصاص سره واخیستل سو الله تعالی حکم صادر کړي چې دوی ځمکه وګرځېږي انسان به څه حال وي د موږ تاسو د هر قدم د هر گفتار د هر وینا د هر اخیستل وراخیستل وګرځېدل الله دې په موږ تاسو باندې رحم وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای د جمعې د فضیلت په باره کې اکثروا علی من الصلاة فيه فإن صلاتكم تعرض علي او كما قال عليه الصلاة والسلام د جمعې په شواروز کې ډیر درود شریف نبی علیه السلام وایست فاکثروا علی ډیر درود د جمعې په شواروز کې په ما باندې وایست ځکه د تاسې درود د جمعې په ورځ باندې په ما باندې عارضیږي ما ته راځي حتی په داسې حال کې چې د تا له خولې درود شریف شروع سو چې پای ته یې رسوي نو خو دا د پای اخري حروف چې تا له خولې ختم سو نو خو ته دویم وار شروع کوې هغه سر د نبی علیه السلام مبارک روضې اقدس ته رسېدلی چې د تا له خولې د پای کلمې وختلې دا پای هم دغه چسپان د پسر ورسېږي دا د جمعې شواروز تاسو ته معلومه وي کله به م له علماو پوښتنه کړې وي د جمعې په ورځ باندې روزه مکروه ده وایي جمعې په ورځ یې سړی روزه نه نیسي نو د دې څه وجه چې جمعې په ورځ د جمعې ورځ خو د بهتره د فضیلت ورځ ده ولې د سړی د جمعې په ورځ باندې روزه نه نیسي علما کرامو دا علت بیان کړی ده چې د جمعې شواروز خو د عبادت شواروز ده شپه به عبادت کوي ورځ به عبادت کوي خو د عبادت شواروز ده ته چې روزه ونیسېږي نو روزه خو د انسان په بدن کې کمزوري پیدا کوي انسان وغی کېږي تږی کېږي کمزوری بدن باندې خو بیا عبادت نه کېږي نو روزه منع سه چې پر دا عبادت غښتلی سي د جمعې د ورځې عبادت په صحیح طریقه باندې وکړي او که ته روزه ونیسېږي بیا د جمعې د ورځې عبادت رش پاته کېږي د موږ چې دا ټول شیان د جمعې په ورځ باندې بازار سودا هم جمعې ته ساتلی وي د کور یو کار وي دا هم جمعې ته ساتلی وي د یو مریضو وړنه وي بازار ته راوړنه دا هم جمعې ته ساتلی وي او دا رقم ته د بدن کې یو څه بعضې شیان وي چې سړي ضرورت وي په دې جمعه کې سړی خپل ضرورت باندې پوره کړي دا هم جمعې ته ساتلی وي دا ټول کارونه په جمعه کې موږ کوو او جمعه د عبادت شواروز ده موږ د دنیا کارو ته چټۍ کړې وي د دنیا کارونه پکې کوو تو در خو دا جمعه به راسي تو در خو دا جمعه به راسي په دا نورو ورځو کې بیا د هغو شیانو غم نه خورو بس دا جمعه کې غم خورو ماښام دغه یې راباندې تېر سي دغه شپه دغه یې پسې تېره سي سهار خو تو در نن خو د جمعه ده خدای به خیر کړي نن خو جمعه ده سهار جمعه دغه یې جنې تېره سي د جمعې لمونځ دغه یې جنې تېر سي سهار د جمعې درځي چې ورسه پلانې ته نن خو د جمعې ورځ ده دی هم پر ځای باندې ده چټۍ ده او الله پاک د جمعې شواروز د چیز لپاره پیدا کړی ده د عبادت لپاره پیدا کړی
چې د جمعې په ورځ روزه منع څه، خو وجه دغه ده چې په دې وجه باندې منع څه چې بیا له عبادته کمزوری کېږي، عبادت نه سې کړای. د جمعې شوا روز الله پاک ډېر بهتره شوا روز ګرځولی ده. الله تعالی ډېر سخت عظمت کې ایښی ده. او د جمعې په شوا روز کې یو ساعت ته یو ساعت د الله تعالی رسول صلی الله علیه وسلم مبارک وایي دغه ساعت سره به څوک نسی برابر چې له خدای پاکه څه وغواړي بغیر له حرامو، الله تعالی جل جلاله خامخا ورکوي. یعنې معنا په پښتو درته وایم د جمعې په شوا روز کې یو ګړۍ ده، یو ګانټه وخت ده چې الله د سړي دعا کې قبلوي. الله تعالی د سړي دعا کې قبلوي که پر دغه شوا روز باندې په دغه ګانټه باندې پر دې ساعت باندې هر څوک برابر سو او الله تعالی ته دعا فکر وکړل څه یې وغوښتل یا دنیا یا د آخرت بغیر له دې حرام نه، الله تعالی جل جلاله به خامخا غور کوي. بیا علماو پر دې کوشش کړی چې کنه دا کومه یو ساعت ده وای عام طور خدا چې دا 24 غنټې د جمعې دي، دا 24 غنټې 24 سره کې دا یو ساعت ده، خو معلوم ساعت نه ده چې کوم یو ده. بعض علما کرام خاص کر صحابه کې بعض صحابه فرمایي چې امام راوځي په منبر باندې کینی چې تر څو فرې دی لمونځ کوي دغه ټیم ده دی لمونځ فارغه کوي او په منبر باندې ناست وي، دا ټیم چې ده دا هغه ساعت ده چې الله پاک دعا کې قبلوي، په دغه ټیم د سړی دغه دعا کوي. خو حضرت کعب احبار حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله عنه د اهل کتاب یو ډېر ستر عالم او غټ خان و په مدینه منوره طیبه مبارکه زاده الله شرفن کې ایمان راوړ پر د الله تعالی په پاک رسول صلی الله علیه وسلم باندې. صحابي مبارک وایي کعب احبار په خپل د اهل کتاب یو عالم پر نبی علیه السلام مبارک ایمان راوړی او تابعي و، نبی علیه السلام سره ملاقات نه و سوی. وایي زه دی سره ناست یو ورځ مجلس سره کوه، ابو هریره تنهو وایي ما د قرآن شریفو د نبی علیه السلام کیسې ورته کولې، کعب احبار د پخوانو د تورات شریف کیسې راته کولې. بیا ما ورته ویل چې زموږ رسول مبارک خدا فرمایل دي د جمعې په شوا روز کې یو غده ساعت ده که سړی له دې سره برابر سو چې هره دعا یې وکړه الله پاک یې قبلوي، که دنیا دعا وي که د آخرت دعا وي. ده ویل چې هو دا په تورات شریف کې راغلی و چې دغه په ټول کال کې یوه ورځ ده. نو مالته تورات شریف خو نو ماته نه ده معلوم چې هغه کې کال کې یو ورځ وایي که څنګه وایي، خو نبی علیه السلام وایي چې د هرې جمعې ورځ چې راله د جمعې په شوا روز کې دا یو ساعت سته. نو بیا مې رامخه که حضرت دغه ته رالم عبدالله ابن سلام رضی الله عنه چې هغه د دې اهل کتابو لوی عالم تېر سوی و چې له دې پوښتنه وکړه چې رښتیا ده تاسو په تورات شریف کې په کال کې یوه ورځ ده، زموږ خو په اووه ورځ کې یوه ورځ راځي. چې عبدالله ابن سلام رضی الله عنه ته رالم ما ورته ویل چې کعب احبار راته وویل رضی الله عنه چې و که په تورات شریف کې هم راځي چې دا په کال کې یوه ورځ ده او موږ خو په اووه ورځو کې یوه ورځ راځي، رښتیا په تورات کې دغه ده؟ ده نه کعب خطا سوی ده، په تورات شریف کې هم دا راغلی اوس دا جمعې شوا روز په اووه ورځو کې وار راځي، بس ته شوا روز د په کال کې تقریبا د څو په میاشت کې 4 وار راځي، نو 4 په 12 کې ضرب کړه خو په کال کې څومره وار راځي؟ 14 وار راځي که څو وار راځي؟ څو وار راځي؟ 48 وار راځي، یو وارې نه ده. وایي وروسته حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله عنه راته وویل وایي په دې جمعې په شوا روز کې یو ساعت ته که چا دعا کې وکړه الله تعالی جل جلاله به هغه دعا قبول کړي. وایي ما ورته ویل تا ته معلوم ده ولو ما ته معلوم ده؟ وایي ما نو لا تقدیر په ما باندې ولې بخل کوې خرابي کوې، دا کوم ټیم ده؟ دول چې د مازدیګر لمونځ وسي تر لمر لوېدا پورې دغه ټیم کې دغه ګاړۍ سته، په دغه ټیم کې ده. ده د اعتراض ورباندې وکړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ویلی دي چې دا ساعت هغه وخت دی سړی پر لمانځه ولاړ وي، نو د مازدیګر لمانځه وروسته خو لمونځ بیا مکروه ده کله لمونځ. عبدالله بن سلام ورته وویل او زه دې منډه سیم. نبی علیه السلام نه دي فرمایلي سړی د لمانځه په انتظار باندې ناست وي دغه ټیم لمونځ ده که نه ده؟ وایي مړ دغه ټیم خو لمونځ ده، نو خو بعد له لمانځه سړی ناست وي خو دغه هم د لمانځه کې حساب ده، معلومه ده خپل لمانځه کې حساب ده. او چې د مازدیګر لمونځ وشي د مازدیګر له لمانځه وروسته تر لمر لوېدو پورې په دغه ټیم کې ده. انا موږ تاسو خو عام وخت دا نسو مصرفولی، خو بیا هم کله د انسان ضرورت وي موږ په انسانانو پسې منډې وو همیشه، ته ودرې دا به مې کار نه راوکړي دا به مې کار نه راوکړي هغه به مې کار نه راوکړي. هغه لوی خالق چې د ټولې دنیا خالق ده د موږ تاسې همیشه هغه ته پام نه وي چې خو له خدای دې وغواړم زه څه کوم په خلکو پسې ګرځم، خدای چې راکوي هغه بیا نه پام لري، تا پام نه غواړي، نه سړي په غلاسېږي بیا د چا زور په رسېږي.
او نه هغه بیا لیک وي هغه بیا سخته ډېر وي چې الله پاک سړي ته ورکوي. نو بیا چې دغه ټیم کې سړی الله تعالی جل مازګر لمانځه وروسته ډېر مسلمانان په د مسجدانو کې ناست وي تر ماښامه تلاوت کوي وظیفې کوي ماښام اذان وشي دلته په مسجدانو کې ناست وي. دغه حضرت عبدالله ابن سلام رته نول چې د مازګر له لمانځه وروسته دغه ټیم چې دا د اجابت ټیم ده د جمعې په شواروز کې. نو الله پاک جل جلاله توفیق راته نصیب وګرځي. حضرت مولانا زکریا صاحب رحمه الله د دیوبند حضرات علماء کرامو رحمت الله تعالی علیهم ډېر ستر عالم تیر شوی ده. هغه مبارک فرمایي اللهم صل علی سیدنا محمد كلما ذكره الذاکرون وكلما غفل عن ذکره الغافلون. دا درود شریف سړی مازګر له لمانځه وروسته سل واره د جمعې په ورځ باندې تلاوت کې نو الله تعالی د 80 کلو ثواب ورکوي. د عبادت د 80 کلو ثواب خدای تعالی ورکوي. دغه رقم ته بل درود دغه رقم ته بل درود دغه رقم ته بل درود معنا دا د سړی په ځان نه تکلیف کوي هغه تاول مزده نه ده خپل مزده ده او هغه نو ماول دغه ده که نه ده نه ټول ثواب لري. ټول هر یو درود شریف چې سړی زده وي بیا خاص کر درود ابراهیمي چې موږ په لمانځه کې وایو اللهم صل علی مبارک تر دغه درود خو نو بهتر درود نسته. الله پاک دې اسې دې ویلو توفیق راکړي. نور دا نه غواړي چې کوم یو درود به وایم نه هر یو چې وایې خو خدای دې وینا توفیق راته راکړي. الله تعالی دې دا وخت د موږ تاسې قیامتي کې الله دې دا وخت عبس کې نه تېروي. واقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.